السلام علیکم قدرمنو کتن کو استاس کوربا احسان دانش یوزل بیا تاسو ته حاضر یم مخامخ یم راغلی نن بیا ازبن کسکیتا او هاغه فیملی لراغلی سمو د وړان دي چې مونږ تاسو ته په سوشل میډیا باندې په خپل ویب سټ باندې او د مشرق ټی وی په شیشه باندې هم مونږ تاسو ته د رپورت وړان دي کړو چې بخت سلیم صاحب چې کم په کسکو کې ژوند کوي هغه ته د زړه مسله وه، د هغه د سترګې مسله وه او بې روزګاره هم و. قدرمنو حجرہ فاؤنڈیشن پاکستان داغی د پاره د روزګار یو هڅه کړې ده او هغه ته نن روزګار کولاوي. نن ګورو نن د بخت سلیم صاحب د نومان او د فواد دریس تاسو سره مخامخ کوو، داغی تاسو ته وړاندې کوو مخامخ کوو سکرین ته چې هغه دې ته په کم نظر ګوري او نن چې دوی ته کم کاروبار شروع کیږي د دې په حواله باندې دوی خپل څه نظر لري. مونږ سره اوسئ. سمو د وړاندې په میډیا د ازبن کسکی د بخت سلیم خبر خور وو چې واړه ماشومان د پلار د علاج لپاره په بیکری کې په کار کولو مجبور دي. خو له حجرہ فاؤنڈیشن پاکستان خپل روایت برقرار او ساتل او د دې ماشومانو لپاره په کور دننه د روزګار بندوبست وکړو. په دې حق لا بخت سلیم خپل دریز وړاندې کوي او وایي: اول خو تاسو شکر یادا کوم چې زما आवाज یو غره سو دنیا ته او دا ډیره ډیره شکر یادا تاسو ادا کوم. او دا غینا روستو د حجرہ فاؤنڈیشن پاکستان د طرفنا چې ماته کم سامان راورساو او د 90000 روپو سامان غستر او هغه د هغه لکانو چې کم تعلیمونه کوي طالب علمان دي نو پاغو دی الله تعالی خپل تعلیم اخری حد ته ورسي. او زه دوا کوم چې خدای دې په دغه لکانو باندې دا په دغه بچو باندې دې خدای ښه اعلی تعلیم وکي او زما روزګار روان کو. زمار بچو بچی بیارت اسکول تک نه ول نور دا غید اسکول نه زم بچی وتی نو د حجرہ فاؤنڈیشن د پاکستان د طرف ما دا غو زړی رغات شکریا دا کوم با ستاسو غات شکریا دا کوم دا غو چې را خدای دی جنتونه نصیب کی او خدای دی خیر هم خیسته کی او دنیا دی خدای هم خیسته کی. حجرہ فاؤنڈیشن پاکستان نه یوازې د ماشومانو ته روزګار شروع کړو بلکې فواد او نومانی بیا سکول ته ستانه کړل. په دې حق له د سکول استاد وایي: دا به حیثیت استاد دلته په جی ایم ایس کومبړ اسپن کې د دیو الکان استاد پوما او زه ډیر خوشاله یم د حجرہ فاؤنڈیشن پاکستان چې دا ماشومان د تعلیم نه وتیو او دا غوی په دې مدد سره او د دې په امداد سره دوی خپل تعلیم طرف ته واپس راغلل. فواد او نومان د روزګار په شروع کېدو او بیا سکول ته پتلو ډیر خوشاله دي او وایي چې دوی به سکول ته هم ځي او د خپل پلار سره به په روزګار کې ملاتړ هم کوي. ټول نوول د حجرہ فاؤنڈیشن پاکستان ډیر زیات شکریا ادا کوم چې زموږ لپاره د دکان بندوبست وکړو او خپل تعلیم به جاری ساتم او خپل پلار سره به مدد کوم او مونږ ډیر زیات شکر گزار یو د حجرہ فاؤنڈیشن پاکستان. اول خو زه د حجرہ فاؤنڈیشن پاکستان ډیر شکریا ادا کوم چې زموږ لپاره دې غر تر اوخه ته مونږ له دکان بندوبست وکړو او مونږ به اوس خپل تعلیم تر سره کوو او خپل تعلیم به جاری ساتو او چې کله د سکول نه راشو بیا خپل حجرہ فاؤنڈیشن په هغه طالب علمانو مشتمل دی کوم چې د وطن نه لري په خپل د علم په طلب مسافر دي او د خپل جیب خرچ د روپونو د مستحقو کونډو یتیمانو او بیوسو ولس د خېګړې کار کوي او دا جذبه ورس په ورځ لوړتیا لري. الله دې وکړي چې د حجرہ فاؤنڈیشن په شان د وطن واکداران هم د خپل ځپلي ولس بنیادی ضرورتونو ته پاملرنه وکړي. احسان دانش، حجرہ فاؤنڈیشن پاکستان، ازبن کسکه.